سلامونه ملګرو، هیله دا ټول جوړ او روغ به وای، صحتمند به وای. متي الله زیرمال یم، یو ځل بیا راغلی یم تاسو ته د مایکروسافټ اکسل د کورس د یو بلې ویډیو سره. په دې ویډیو کې مو تاسو لږ سیمپل د سټایل برخې ته لاړ شو، چې څنګه مو تاسو یو سیل ته سټایل ورکوئ، یو مجموعې د سیل ته سټایل ورکولی شو، رنګ ورکولی شو. مطلب ته زه غواړم دغه سیل ته یو سټایل ورکړم، نو زه راځم سیمپل په دې باندې کلیک ترسره کوم او راځم زه دا رنګ ورته انتخابوم. نو دغه ټول سیل رنګ یې دا ډول شو، او که غواړئ بل رنګ انتخاب کړئ دا ډول شو. که غواړئ لرې یې کړئ نو راشئ نو فیل ته، صحیح ده په دې ډول سره. یا غواړئ یو څو دانې سیل غواړئ په یو وار باندې ته رنګ ورکړئ، هر ډول رنګ چې تا خوښ وي. زه ګرین ورکوم په دې ډول سره، صحیح ده. او ته غواړئ لرې یې کړئ ټول انتخاب کا او راشه دلته او دا ورته وایه چې نو فیل دې ډول سره. یا تاسو پاترنز هم دا ډول کولی شئ، مطلب را به شئ تاسو فارمټ ته، فارمټ کې به ورته وایي چې فارمټ سیل. نو کله چې دې باندې کلیک ترسره کړئ نو تاسو کولی شئ دلته هم کالرز ورکړئ، لکه زه ریډ غواړم، اوکې دا ریډ شو. یا ته غواړئ پاترنز درته ورکړي لکه څنګه، راشه دلته او دلته ورته وایي پاترنز کالر څه ډول غواړئ. زه ورته وایم چې داسې کالر غواړم. او سټایل یې څه ډول دی، زه ورته وایم چې سټایل یې په دې ډول سره. نو کله چې انټر کړئ تاسو سره به دا سټایل راشي. نو یو مجموعې ته یې ورکولی شي. نو کلیک فارمټ سیل او څه ډول کالر غواړئ، داسې کالر، خو په دې ډول سره پاترنز غواړم، انټر. نو داسې پاترنز مو تاسو رسم کړه او زموږ تاسو سره راغله. کله چې ته غواړئ له منځه یوسې نو انتخاب یې کړه، راشه فارمټ ته، فارمټ سیل ته او دلته ورته وایي چې نو کالر. نو کله چې اوکې کړئ نو دا به له منځه ولاړه شي. دا هم ریموو کړه، له منځه یې بوځه، راشه فارمټ ته، فارمټ سیل، نو کالر. نو دا به هم له منځه ولاړه شي. نن ورځ همدومره داسې بس و. نو هیله ده چې دغه درس مو زده کړی وي. څنګه مو تاسو دا په زیاتو ځایونو کې استعمالیږي، په هیډر کې کله عنوان غواړئ وارې کړئ، رنګ غواړئ وارې کړئ، څه ډول کار، هر ډول مهم ضروري درس چې وي هغه به زه تاسو ته وایم انشاءالله تعالی. دغه یو 3-4 ویډیوګانې نورې هم پاتې دي چې د اکسل کورس تاسو په بشپړ ډول سره پای ته رسولی دی. نو هیله ده ما په دغاګانو کې یاد ساتئ. د خدای په امان ښې چارې.